بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم سړمو شي په خیر راغلی خیبر سحر فرایډي سپیشل کې درته ویم. فرایډي سپیشل ځکه دا چې د پاکستان او د افغانستان د سیمې خلک راځي، سندرغاړي راځي، خوښته خوښته آوازونه تاسو اوري، او زموږ چې څومره هم مسافرونه خواندي دي هغې دپاره هم څه ډیلیګیشن څه خوښته خوښته سندرې ډیډیکیټ کوي. اعظم چې دی که نه اعظم ورور چې کله هم دا سحر میوزیک وغږی کنه نو زه هغه جوش کې راشم، خو چې کله څومره زما جوش سیوا کېږي هغومره تاسو ختم شي، نو هغه جذبه زما ختم شي، نو بیا هغه ستاسو رزو نه دغه کېږم. هله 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 وجدې د جذبو وختونه تلي خبره دا ده چې همدغه لږ پ زه خو ځوانه یم، زه ځوانه یم، جذبو وخت نه دی تللی. دا زه درله څه خوده ملک صاحب بس کوي. Under 19 किधर है क्रिकेट लड़ावाने में? Fit body. Under 19, under 19 कम. Imagine the under 19 ने नज़र से यहाँ. The average खैबर दोनों ख़दरमुन लिदुन को सलामुन होनी किहिली में उमाने पदे हिला चिरोग जोड़ा और ख़से हाथ वाला रे. गुल लिदुन को उस मंगा सराप प्रोग्राम के डेरे तकड़ा ओ खबर लोटा चाला का جی نکری دی چی او دا رضی ابا جی او بلدا هنی آنٹی دوی سر خبری کول دوی سر با پروگرام کی کناستل دا دیر زور گواری زکر چی دوی سر خبری کول دیر سخت دینو دغه پروگرام سپیشل دا افغانستان و پاکستان دا سندرغار و هنرمندان و هر اغا سوک چی ار هنر لری کولیشی دا ایویٹی خیبر دروازی دوی پا مخلاصی دی او هر کل کولیشی چی راشی دا خپل هنر مظاہره ہوگی. بلکل ایویٹی خیبر ہمیشہ دغا کوشش ہوئی چی سمرہ ہم زمگا ینگ یوتوی یا غا دا کیمری پا شاہ باندی اگئی محنت کئی اور کیمری پا مخامخ نشراتے ہیں ایویٹی خیبر ہمیشہ خپل دا کور خپل دا غا پلیٹ فارم ورد کارا کڑے دے چی راشی خپل آواز خیستا ورد ورد کاغا دا سندرغانو نا علاوہ ہم سر ٹیلنٹ پی اگا شو کبیشے. ہانیا ستڑی مشی یس ستڑی مشی سلامونہ تاصل پارا او رضیہ لپارا او گانو کرو کتون کو لپارا زیم هانیا فهیمی او امید دارم تاسو ټول بخیر. سلام وقت سن بخیر دوستای عزیز، امید که جور صحت مند باشین. هانیا فهیمی هستم و در برنامه خیبر سحر با یک انرژی خاص آمدیم تا همو تا یک برنامه خیلی خوب را در خدمت شما حاضر کنیم. آلریدی دو نفر دیگه پشتو کپ میزنن، اما ما میخوایم فارسی زیادتر کپ بزنن به خاطر که دکمه که کسایی که مثلا فارسی زبان هستن برنامه ما رو میبینن اونا هم لذت ببرن. بله دختر و دختر چشمی سیاه بود دیروز امروز سبز است، پرون استرگ توری وینن شنیدی و خدای چه دا دا خو میکم دا خو مدرن نه استایل دا دا زوال استایلش بای نیم دا پا دیگه ایس شک نیشتا بس بس زکین استم خواه ولی خیر شو اوه تاسو که نهی ده دهی کپڑی نن دا آغا مصر جان نهی زمون خودی کنا دیگه چه مونگ تا همیشه کلی کلی کپڑی چرا که اگه صرف اور صرف مصر جان را که مصر جان شاپنگ مال کلیکشن نیر ہے تبات اچنی چوکرنگ روڈ پیشاور دہانیا کو گوری خیستا امبرویڈری پی شویده اور ورسری ورسری که زمان گوری زمان باندی هم خیستا کار شویده خو لگ داسیو چه هانیا شروع کرا و نماتو وی چه رزیستا دا کلر دی ڈارک دی دا غا لائٹ و ڈارک کلر چیوی دا رازی زکا چه ونٹر دی ونٹر کی چه سمرا لگ ڈارک کلر اچھی نو انسان اغم را کلی فریش فیل کئی خیستا کاری من نا هانیا تا هم خیستا کاری دوستای عزیز قسم که رزیا جان گفتن این لباس های ما که از طرف مستر جان شاپنگ مال اسپانسر شده است، ما همیشه لباس های خود از اونجا میاریم و شما هم میتونن بگه هم از اونجا بر خود لباس های خوبش خوبش بگیرن نیر حیات آباد یا نزدیک حیات آباد چی شوکرین گرد پیشاور از اونجا فقط ات لباس ها برتان گرفتن هم میتونن بایک هست بوت هست و رشتکانه مردانه خیلی زیبا چیزها هست شما یک دفعه برین دیگه گم میشن ما بینش همه لباس های خوبش خوبش بر خود خریده میتونن. هانیه دی سر تاس چی سنگه اول چی مطلب هر یو آغا شیز ملاوی که مونگه بیڈ شیرز خبره کو که شوز خبره کو که بیکس خبره جلری هم ملاوی گیزه که چی دیر مشکل سر وی او برنگ سے چی مونگ بازارون تا یو دکان تلار چی دوپٹی پسی اور بل تلار چی جیکٹ پسی یا جلری پسی ندگا واحد نا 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 دوار دی دازه کنیشی پورا رازی بلکل هانیا تاسو هم که نیزبا هم که نمزگا چپو ولاری بان زستری شم زیاد استری شم نمزه خواهد نکی نمزه خوستر نکی گم او کنه خوما چی باجی ویلی خود باجی وجه هم دا خوراک خبر دی سنگ دا
اوه والله چې سهار پته نشته جمعې ورځ چرې شي زه ناشته نکوم دا ما کې ساجي بچل دي ځکه چې احمد شیر ته مونږه انتظار کو چې احمد شیر رور برسه جوړ نو خو هم د چور شو احمد شیر رور طرف ته چې جوړي جی احمد شیر رور سبا جوړوي ډیر مننه جی او ماشاءالله پروگرام د پیښور سنټر نه تاسو ګورئ ډیر مزیدار ډیر زبردست دی نو هغه روان دي زمونږ د دې سیګمنٹ مرستیال سوک دی اجینو موټر کمپنی زمونږه مرستیال دی جی او ز ماته لکه شیخ احمد شیر چې دی نو وای تاسو ټول ته اوس پته ده خو زمونږ د دې سیګمنٹ کې چې کم د دې اجینو موټر کم دوا پروډکټ زمونږ سره دی یو خو مساکو چکم ریل فلیور د چکن چلی نو هغه د ستاسو سبزیانو ته دالونو ته بریانی پلاو او هر قسم سوپس ته چلی نو هغه ورکي او مساکو د چکن چکم هغه ریل فلیور دی هغه تاسو درکې د ستاسو هر خوراک لذت چلی نو هغه برقرار ساتي لو سوډیم استعمال پدې کې شوی دی صرف 45 روپے د دې قیمت ته او تاسو یو بهترین خوراک نه چلی نو خوند غستل شي دویم زمونږه مرستیال چلی نو هغه سوکتی جی هغه هم پدې پروډکټ دی بزم او دا چې دی نو دا ترکیش کسٹرډ دی چې په هغه کې ونیلا فلیور سٹرابری فلیور او چاکلیٹ فلیور چې دی نو هغه دی او ډیر یمی او ډیر مزیدار چې دی نو هغه جوړیږي ډیر زیات خو چې دی نو د دې او فن چې دی نو هغه او چاکلیٹ فلیور کې چې دی ما یو پیکټ چې دی نو هغه واغستلو او چاکلیٹ فلیور کې یاد ساتي چې کله تاسو چاکلیٹ فلیور والا دا کسٹرډ استعمال وې نو پدې کې د پیو چې کم مقدار دی هغه دونی می پیالې دی او پدې کې د چاکلیټ فلیور د هغه سره سره د چینو فن اگر س پدې کې کمپلیټلی چې دینو شامل دی جی تاسو پدې کې بس صرف پی واچوي یخ پی او بیا دغه نه پس پدې کې چې دینو سو کې جی چې د فل حال ما لک شان دی پیچ دینو هغه واچو صحیح ده د دې سره بس کوم جی چې سره بس خپل اعظم سره چې کم دا کسٹرډ دی پاوډر فارم کې ناغه په دې کې صحیح طریقې سره ز مکس کم او چې دې یو غوټه چې رینو هغه پاتې نشي اسه خو کتا سو ټولو ما چې وینو سم مسله نه دا خو د ستاسو په ذهن کې بازو کا داسي کنه چې یار ز په دې کې دا خو مانه بغوټه پاتې شي دا بو شي هغه بو شي نو هې د پاره بیا بهتره دادا چې تاسو لګو پېو کې دا هلکې او به دې نه فصې دې نو تاسو سو کې جی چې تاسو پدې کې نوٹ پېچ کم وک پدې یا سوا دو کپ هغه پدې کې شامل کې دا وګوره د دې ټایم کې سہوټا ایسوم نشتا ٹھیک ده نو لہذا زب پدې کې اوس نور پېچ دې نو هغه شامل کما او نور پېچ دې نو هغه سمر دي تقریبا س پاو باندې د وکپا ماته اسه کوانټیټی چې نو لګونه اندازه شتا او تاسو وګورئ جی تاسو په ناپ سره واچو نو هغه بخای نو دا مونږ پدې کې واچو دونیم کپ په او به دغه نه پس مونږ ته پکار سدي مونږ ته والنټ یعنی غوزان چې نو دغه سدانی پکار دي او دغه نه علاوه چې کم هغه بسکټي او کرنچی بسکټ چې نو هغه او په هکم د چاکلیټ فلیور تاسو چې نو هغه راځي نو هغه به تاسو دوا پیکټ چې نو هغه باخلې جی او دا وګوره دا ما سره په دوو فارم کې دي یو چې نو ما سکړی چې دغه نه لګونه کرش کړی مې دي او تکولی مې دي او هغه نه پس نو سر روغ دي زما سره غوزان چې نو هغه پورا دي ٹھیک شو جی دا شو د دې مطلب چې ماته کم سوزونه پکار دي پدې کې او لګونه ملایې کتا سو پدې باندې واچو نو هغه نورم خدا ها دا بس سیمپل یوز کول دا د شې دې طریقه دا چې کله دا تاسو پېخو پېو کې واچوي حل به کې او هغه نه پس پدې پسې اور چې نو هغه بوله لګوي او دا به ترغه پوره په خوي چې تر سو پوره دا ټینګ شونی یا ساته چې پدې کې به چمچ شې نو هغه مسلسل تاسو واه هغه وجه دا دا چې کفرس کتا سو پدې کې چمچ شې نو هغه اونو وهلا نو بیا با سکیږي چې بیا بدا کیږي جی چې دابا غوټه چرته ونی سین هغه څه کول کول کنه نو لہذا پدې کې مسلسل چیرې نو هغه به تاسو چمچ وه نو تاسو به بهترین کسٹرډ نه چاکلیټ فلیور چې کم دی هغه نه به خوند غستل شي او کتا سو فرض ک پدې کې نور مختلف قسم سزونه اډ کوي مو سره تاسو دا سرو کې یا بل سره نو هر څه سره کول شي خادي ته مونږه لګ انتظار کو چې دا کل ټینګ شي نو هغه نه پس پدا مونږه سرو کو داو ګورې جی لګ ټایم کې چې دینو د دې تھکنس چې دینو هغه برابر شو او دا هغه چاکلیټ فلیور کې چې ماته کوم هغه کسٹرډ پکار دے سمره ټیک راته پکار دے اوم دومره چې دینو هغه دا وشلو چوله به زکه ما بند او اوس پچ دینو زما نور کار چې دینو هغه به شي سٹارټ او دې سره بس کوجی چې
دې ته بدا لګ کتا سره فرض کا پکور کې جوړو نه تاسو سره بلک ټایم چې دا اخوالی ته تاسو پرېګ دے او تاسو په دې کې بیا هغه نه پس نور چې څه اچول غواړي هغه بو کې خو کا فرض کا تاسو سره ټایم چې دینو هغه نشته زما په شان نه ډایرکټ پر ډایرکټ باندې تاسو په دې کې چوي ها په دې کې کواز اوقات تاسو لګ غونډې کچھ مکن چې دینو هغه واچو نو هغه مخدا او هغه سره سکیږي چې هغه سره بدا د دې هغه خون نوروم خشي خو یاد ساتے چې پاګه ټایم کې بتا سو دې تل غونې کوکینګ ټایم چې دینو هغه بیا ورکه چې دې سره د دې هغه دغه خون چې دینو هغه نورو مزیدار او یمی چې دینو هغه راشي او چاکلیټ فلیور کې بیا تاسو ته بهترین ذائقه چې دینو هغه دا درکې صحیح شو جی ها دا چې دینو لاندې مونږه بسکټ چې دینو هغه کرش واچو او دا هینې پس په دې کې مونږه دا کسٹرډ چې دینو هغه اډ کړلو او دا سې چې دینو دا تیار شولو او بیا ینه تاسو خوند غستل شي یقینا تاسو انجوای کوئ به تاسو به ډیر زیات خلګي او د ماشومان چون کې چاکلیټ لکه ډیر زیات خوخي نو دی غوي د پاره دا ډیر زیات یمی او خچ دینو هغه دادې صحیح دی جی او چون کې د دوی کسٹرډ په دې کې څه شک نشتا چې دا بهترین کسٹرډ کې چې دینو هغه یو دی والنټ چې دینو هغه د چاکلیټ سره ډیر زیات خوند چې دینو هغه کوي او دا وګوره د دې ټیکنیس سره تاسو اندازې کیږي چې کزه په کم کم ځای کې پدې چې دینو هغه دا دغه کې اقدام نو هغه سره هغه سمره دا یمی چې دینو هغه راځي او دا خپ چې دینو پاغه باندې لګي لہذا تاسو دا سه کول شي دا یو دوا پدې کې دا بسکټ او دا دې سره دا ګرم ګرم تاسو سره کې مزیدار ډیر زیات خوند چې دینو هغه دا دې او بیا دا دې کرنچ بسکټ سره دا نورم خخ پنج دینو هغه کوي د اجازه ته غستلو وخت دینو هغه راغلو نو به تاسو نه یقین چې دینو هغه اجازه پوړم د دې امید سره چې تاسو ته به دا ریسیپی چې دینو هغه خلګي دي تاسو به دا ریسیپی انجوای کړی وي او ان شاء الله په بل هفته کې به بیا سره ملاقات کوي خپل ډیر زیات خیال ساتي په خپل دواګانو کې خپل خبر خپل محفل کې موږ یا ساتي په لوی لامس پارم پاکستان زنده باد لالا پامان احمد شیر روڈ ډیر مننه ډیر مننه ډیر مننه ډیر خسته کسٹرډ جوړ چاکلیټ والا خوخم شو او خوخم شو خو درو ما وای او برنګ سیب لا چیک کړم نه دي خو چیکینګ خو روز تا خو خو به روز تا پروگرام نه خو جینا یو خبر از ما و ګورو جینا کول چاکلیټ خنه دي ولی دا چې دومره خوګه شي جینا چې چاکلیټ خوري خوګيږي کنه چا بوله ویلی نه چی د زار اوس خبرې کوي I love you but دی بوله به ویلی چې I love you too دی خینا جینا کې د سینا وی الګ بزان باندې د غي خا چې جینا یې ورته وی آپ مجھے اچھے لگتے ہیں الګ ورتی اچھا اچھا لگتا ہوں چلو اړې خدای کو را نو ګور مونږ د جینا کو نو کومره کوي نو کولې لې خرچین تی غست دی د جینا کو نا ګورې مخامخ سوک ناس دی وای کوئی دا غي مخامخ دا برنګ سیف زوی دل دنا سودا غ مخامخ د کسی کوئی دا سوچ کوي چې کور تلاش د بس حال وی دا خو د ټي وي پروگرام دی بچیا پانچ کور کی شیطانی ہونے کی ہانیا دا خو وای کن چې موږ ته میسجز یا کال سنگ برازی زکه چې دا خو ستا ډیوټي مونږ لګولې دا د سای عزیز شما میتونین قسمه که میفهمین برنامه که است بر افغانستان و پاکستان است و شما میتونین دفعش لپتاپ هست که کار من لپتاپ است دیگه بر ما لایف کال هم کده میتونین و همچنان ما منتظر تماس های خیلی خوبتان هستیم و همچنان بر ما مسیج و همچنان اکس های خوب دیر خیسته خیسته پیکچرز دیر خیسته خیسته مسیجز منتظر سند کری نه کولشه سند کولشه سند کولشه زبا مورلی و خبر او کم مکنه ده خبر ده ده غب پسته نکوه ده می پسته ده ما ده کنه یا او خود دوم را دیر زر سدی که ده می طرف تزو گران کتون کو منسر رو سی و ده خیسته پروگرام نمزی و اخلی خط پر مخ د سنم راغ خط پر مخ د سنم راغ اس پوج مئی شو پالتی دائے گا بخل کی زیب کا
جالا شوا بغالا كي خط پر مخ دسنم راغ خط پر مخ دسنم راغ اس پوشمئی شوا پغالا کے دائی غاش بخلقی زیب کا کجالا شوا پغالا کے سلامونه په خیرونه احترامات د افغانستان او پاکستان خيستو مینوالو امیدونه ارمانونه دردونه د زړه مینا خیبر سهر ته ښه راغلاست بخیر راغلی ښکلي میلمانه قربانه ښایسته شخصیتونه ښه راغلاست خیر اوسئ مننه تاسو هم بخیر راغلی بخیر اوسئ ډېره مننه وروره خو دا غیرحاضري درسره نه منو یاره ته ډېر ناوخته راځي دا کار درسره نه منو بس دوی همیشه داسې خو نه لګي چې ناوخته اوده پاتې شي تاسو هغه وایي که نه اردو مې ایک شعر ہے بڑے شاعر ہے ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں میں ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں نو وای چې زه همیشه لیټ کوم کله چې اظهار د مینې کوم ډیر ناوخته کوم همیشه زه ناوخته کوم نو خیر دی وي دا نه مون خیر دی معاف کړئ دا اوس قربانه چې هغه به نه معاف کوم نو څوک به معاف کوي سلام سلام وخت څنګه بخیر خوش آمدین بلمنه خیر اغلاس خیر د مېرمنې نوم خو هانیا زدرته وایم تاسو ته وایم زویا خان مونږ سره دی او لاهور نه راغلی دی زمونږ شو ته او ډېر ښه سنګر ښکلی اواز ها ښکلی اواز ته بشي زویا خان هرکلی ته توای خبر سهر کې څنګه یې طبیعت هم څنګه ښه یم ټیک ټاک تاسو څنګه ښه الحمدلله او ډېره مننه چې دومره سار وخت یو بیا د لر زینه تاسو زمونږ لپاره او زمونږ کتونکو لپاره راغلی او برنګ صاحب داسی یو خاص میلمه د افغانستان زما سپیشلی ډیر ګران او پښتنو ګران په افغانانو ګران بالکل زما په بلنې راغلی د خیبر سحر دروازه ورته خلاصه ده بالکل استقبال یې کوو لاسونه ورته پړه کوو ښه راغلاست ستړی مه شئ بریالی ولی صاحب په خیر راغلی ستر ستړی مه شئ کور بخیر وی لار ساقی بوډا شو فم حمد برم پریور لار ساقی بوډا شو فم حمد برم پریور اے د مستی جام ستا وخت ماتې دوی ډیر خړې سره دې په پروګرام کې برېلې ولی خو بس هغه تاسو د تعارف محتاج نه دی ټول پښتانه پیژني او ډېر خدمت کړی دی د دغه هنر لپاره ډېره خواري ډېرې سختۍ ګاللې دي او بس نن موږ سره په پروګرام کې ناستې ښکلی سندرغاړی دی بالکل خدا خو ته تپوس کوي چې مطلب هغه سختي څنګه دی سالف کړی دی ځکه چې هر یو فیل تا یا هر یو موږ شوبه اختیارو نو ډیفینیټلی هغه کې ډېر زیات موږ مشکلات ګورنا هغه مشکلات څنګه تاسو حل کړی دي مخکې ارن خان خبره وکړه کنه
چې لیټ راځم بالکل خدا مشکلات دي کنه سره لیټ راځي ډېر مشکلات موږ تر مشکلات موږ ټول لیدلې بیا لیټ راغلي دا الله شکر دی چې اوس هم څومره کامیابی یا څومره ترقی تاسو ته ملاو ده موږ نور هم دعا کوو چې الله تعالی نور هم کامیاب کړي زویا خان چې راغی ته دې الله تعالی کامیابی نصیب کړي داسې وړه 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 ماشوم در ځکه د هانیا خو وړه موږ سره بل همدا وړه ناست الله الله ګوره ګوره لیدونکو تاسو دا خبره معلومیږي چې دا باجی ده کنه 2023 کال دی د واده دی بس غم کوه ځان له چل ببو څنګه څه اور و کنه هو ضروری اور کا پہلے تاسو شروعات کوی نا خو بس دال ته زویا خان ناس ته دو زویا خان متصل اور بریلی ولی دی جی ما خپل فرست سونګ د پاره ټپی کړی دی جی هغه بتا سر شیر کوم صحیح خو زم چې ټپونه پہلے مونږه شروعات د اوبرنګ سیب نو کو بیا ود مل منو نه کوه دا شانتی بخوند کی کنه اوبرنګ سیب کلک سار وقتی خوراک کو بدولا سکوئی دا زما مینوالا پیدا کړي مینوالا پیدا خستر لند ترنم دا سی وکړه خبر وکي مایل چې برنګ سے پدوار لا س خوراک دا غا مل ما سیب چې دا غا ور پسی پخند خوراک صحت زامین دی پیدا می د گلشن او خریدار بل سو نا کہانی کار شو در بل سو ہنو مای وکړه حفاظت ترجی می گل کړه گل کړه گلستان شو مالیار بل سوک بل سو نور درون پا گلستان شو مالیار بل سو نورا شا تیری کپر محمد گلاب لستا پشانت با اونکڑی او قرار بل سو لستا پشانت با اونکڑی قرار سو نسخ ما پخ پلا او چخ ما پخ پلا تسنم کر لے دے اور دا محبت اور دا محبت میزان لسن کر لے دے سخما پخلا او سخما پخلا سنم کر لے دے اور دا محبت اور دا محبت میں زال سنم کر لے
اعظم بھائی اور ہر کلے ستڑی مشی در تمام خیبر سحر کی مصر قربانہ و ملمانہ دوار ناسی اور خیستہ خیستہ آوازوں نے بیتا سو ہم دے ملمانو اور دے قربہ خم وارے دے خود ملمانو پاتی دے آریان خان تا ستڑی مشی وی یوزل بیا مانانا دیرہ مانا دوارو تا خراغلاس دے افغانستان او پاکستان بیا سپیشلی افغانستان تا وقف پروانہ خیبر سحر کی مصر درون شخصیت دے تعرف محتاج نہ دے جو سمرم وربانی اوگا گیگو افغانستان موسیقی ته ډیر کار کړی دی پښتو موسیقی ته ډیر کار کړی دی بریالی ولی سے بیا هم ښه راغلاست ارین خانه تاس دی آباد وی خیر اوسه او بیا هم تاس دی آباد وی ایویټی خیبر دی آباد وی امین امین چې مونږ بیا هم دې میدان ته راوستو او ډیر مننه بیا بر راځي د ایویټی خیبر دروازې ستاب مخلاص دی ورورا او سندره د ولی ناورو او سشه دي تیار کړی دي سندره خو ډیر ویلي اوس دم غړی دي خیبر سحر نه سډالې لري خلکو ته سبو وې کم شیر دي انتخاب کړي ولا د سوس خبر نه ویني شو انتخاب ولې دي له خاطر یو زړه غانا زړه یاد دو زړه یاد وا زړه یاد نه من لرا یاد کو ورورا مینوال دی ګوري مینوال دی ګوري وا ور وا سندر بوور دلشنا په مخ چمن او گلزار پریک دا او مشکی خال نا خد تا تر پریک دا وا لو میکر تو ما در لد میو ستادی قسمی چپتا لار مدا رازا سمان ستادی قسمی چپتا لار مدا رازا سمان موسیقی
old is gold wah zara waqai che zara yaduna zare sundari khasta wazuna aga che dobara ra tar sar shikana da nur hum khun dwaqti koi che galat khalak mungta khat tajruba ra kai sahi tajruba mungta ra kai wah wah baryale wali sahab par ikhtiya sandar gaade de par ikhtiya honare makh ke ode de aha yo kho khafam ne shay یو خدا سی وی چی ہسے پلار تگوی ورالے صاحب دیر محنت کڑے دیر زحمت استلے دیر سندری دیر غزلی ٹھٹ ٹھٹ چینلو دلارے نن زمون مل مدے بالکل نن مون ت پدی خا پدی ٹیلیویژن راغلے دین اور دیر زیات ورتا یعنی دا تاس پر دیر اور دلی کنا بالکل شروع کی ما سندرا وی لے وا ہاں خیر اگے بے اورس زم زم ہاں ہاں چلمڑے زل د پارا ہاں ما ویل دے ہاں او دغه ملما ډیر مشهور شه دراز وې سه نه زه وایم چې دراز به د ټلیفون کال نه پستې مو بالکل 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 هلو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکات هو سفر متخیر خیر سه سو کړ د کم زینر جان پیر محمد یاسین ملکان قال درا او په خیرونو ورور جان سنگه طبیعت هم سنگه دی او په خیر راغلی د ټویم خیبر سحر کې الحمدللہ استاد دو گند ماشاءاللہ سمندر تک بس اسمان برک برک دے کل شین شی کل ور لش جا او دغه ته پتہ نه لګی چې سم څنګه ته نه دی یخنه هم دغه ورز وی هم دغه شانتی یا خو وریز وی یا غشین وی او چې بیا باران شین او باران کې بیا سموسه پکوڑی لا خون کوي ملکان د سر توتی او صحه په موږ به باران دی راځي چې دا وریز ګورو خو بیا اسمان برک برک شو خبردار وې د ملکن د سر توتی وې پور ستی وې تو متینې وې مینا ملکن خدا سي زيد نو الته د ستی خبره په کړه غلې دا توې چې هوا یې خدنه دا به څنګه چل کیږي وروره بالکل شی به څنګه دې کوم اول ستی نه خان بلد شي ته زما سپیشل دوا سلامونه وعليكم السلام ټول میزبانانو ته پروډوسرانو سره باندې ته ټول ټیم ته لربر پښتانه او ټیم کې کټونکو مسافر کړي ګل لړکا لران ته دوا سلامونه قربان دې شم خو یو ترنم وکړ شیر خو یو په ترنم می وایا یو شیر به تلل کوم یش په لې د محبت د غره پر سر کې راځه وا واه لې د محبت د غره پر سر کې راځه وا او کې خو کې نغمې په لرو بر کې راځه وا ډیر ها ها ډیر ځانان د ملکنده د پی خبر خبرې ګل نانا دار ملکان دا پی خور خبری مری خر سرا توایا ایویٹی خیبر کی را توایا ډیر مننه رور جان ډیر مننه خسته شیر مولو سپیشلی ایویټی خیبر ته راځي ولی خیر شه د خیبر نه تر کابل رانه وشي ډیر ور لډالې دی وې د خیبر نه تر کابل رانه وشي مینا حسی کله کله رانه وشي او چې کوم خپلې مې د مینې انکار وکا چې کوم خپلې مې د مینې انکار وکا په غوسه شما کنزل رانه وش وای وای چې خوخه شاعري زې نه منم کنزل بنا کوي او بران صاحب ستا ستا کړی کړی ډیر الفاظ خسته دي مونږ سره خسته ملمانه راغله دا زویا خان زویا خان څه وړاندې کې بالکل
شانتی دی مطلب هانيا وڑا دا زمان ام وڑا دا اوبرنگ سیب نم وڑا دا اور آریان دا خود صحیح اچھا دارا تو ہے چھے ہم وطنہ عزیز ما دمی طرف تزکا خفکے گئی نا دم ضروری دا آگئی نا میرے با یک وقفی کوتا پس دوبارہ میگردیم بخیبر سہر بلکل بہرگام کی خوئی دلیں جانا ۔
ماتا تمرا تيرا تيرا منارا تاج سمرا زورا وليم جانانا بحر غام کے خوئید لیم جانانا تاج سمرا زورا وليم جانانا بحر غام کے خوئید لیم جانانا بحر غام کے خوئید لیم جانانا جانانا دادی سعادت دے چھتوے یار کے زور تور کے رخ ستونا زما بے دادا توایا خوشالنے مجبوری نپور دوما کل کل را پیا شی او دیوال چکم لکی تم زنگنو نائے حال کرو بلی ونیش لے ونیش نو سنور ستور کو جنگ دیولی نانا بازا پچستا پلور درزن خوش آلیم پلور درزن خوش آلیم بازا پچستا پلور درزن خوش آلیم خوخ پتر نرا ملیم جانا بارگام کی خوید لیم جانا پد مرا ملیم جانا بہر گام کے پید لیم جانا بہر گام کے پید لیم جانا سال پا مچل وید لیم جانا بہر گام کے پید لیم جانا سبا بلوچنا تخیجم پاد پختم چیار مادر تکلا دیاری ویلی دینا او دا ملامتو ملاماتیم یا زیادہ تو مت بمچی پتا مینی داما خوان دا گوری دار کی دستین خلی لڑ پمزکا تو یا بینا سنگ پس بینو جامو گرزی او کبر دینو رب دی مین کانچی خیرن دیو گورا او زبا مین سڑی پوئی گو او دا دروازی پتن درزان مشغل بینا هو شوكي مكاوى روكر يا فتيجي ما بوزواني ورو لقبونا او مسافر تدير موكرا رازا رازا روزي البخير رسبينا ود مسافر بس حاليوان باران نوری سوگ و زین ورک بینا
سوستال پام چلوی دلیم جانانا بہار گام کی خوی دلیم جانانا سوستال پام چلوی دلیم جانانا بہار گام کی خوی دلیم جانانا بہار گام کی خوی دلیم جانانا بہار گام کی خوی دلیم جانانا ډیر ښه ښکلی آواز ډیره موده پس او چیرته وي دا دومره وخت چې دا ستا مینهوال څومره تږي او وږي دي ستا پسې دی نه ته خبرې چیرته وي دا دومره وخت او راڅرګند شولې په دې آخر کښې مې درته وویلې په ټپو شما را میبینیم، اینا را میبینیم تاسو مونږ ګورئ، مونږ تاسو ګورئ دا یو پل دی بریالی صاحب د افغانستان او د پاکستان د عوامو ترمنځ یو پل دی هغه خلکو چې رشتې کړي دي هغه مینه نور هم سره زیاتوي او مینه شیندي خوښه دی چې خپرونه کړه چې دومره خواږه میزبانان لرو خیر اوسې نو په دې کښې به مینه نور هم زیاتېږي هېڅ شک نه دی ښایسته آواز ټولو تعریفونه وکړو ما ته هم پکار دی چې زه یې تعریف وکړم بس اورنګ صاحب دا خبره وکړله چې دا جینۍ په ګانو باندې مینه ده نو په ګانو خو یم په سندرو مینه یم اور بیا چې ښایسته آوازونه وي نو په هغې باندې څنګه نه مینېږي او پښتانه ښایسته آوازونه دي هانیا هانیا میسیجونه راغلي دي السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته وعلیکم السلام مونږ په دیره کښې ناست یو ستاسو پروګرام ګورو ډېره مزه ترې اخلو ډېر زبردست پروګرام دی مورنینګ شو سره ملګری دی ګل رحمان خلیل ذاکر شاه حسین ابراهیم او زه بخت بلند د عمان نه محمد ګل تا خواست دی د تکر په اواز کښې یو ټپې وړاندې کړئ تپې خوش شو و یک مسیجی دیگه اومده از افغانستان اومده گفته که از خوست مسیج بر ما اومده گفته سلام وقتتون بخیر از خوست این پیام برتون روان میکنم ذکر الله هستم از خوست دیگه تشکر گفتم پروگرام میبینم تشکر بسیار زیاد برادر عزیز ما از خوست و همچنان از بریلی صاحب از شما یک سوال داشتم که میخواستم بگم که مثلا شما خیلی در عرصه موسیقی کار کردین و خیلی با استادای بزرگ کار کردین با کدام آوازخوان دیگه خودتان خوب واقعا استاد هستین با کدام آوازخوانای دیگه مثلا آهنگ خواندین و کدام آوازخوانا رو زیادتر آهنگایش میشنوین و واقعا طرفدارش هستین مقصد اول بگیم که استاد نیستم از یک لحاظ که قدر در عرصه موسیقی کار کردین بر لحاظ استاد بله زحمت شاگرد هستم تمام آوازخوانا رو زیاد دوست دارم اما یک آوازخوان می باشه که میشه او آوازش دل انسان یک چنگ دیگه میزنه غزل و بادشاہ خیال صاحب یاد شو په لاسونو پړکار باندې خیال محمد صاحب ته د غزل و بادشاہ ویلی شو سرتاج د موسیقۍ ویلی شو د فلمونو ښکلی آواز چې د هر فلم ایرو ورسره ښایسته ښکاري یادونه د غزل بادشاہ دی او خدای پاک دې عمر ورکړي صحت دې ورکړي په کور دې برکت شي ډېر درون انسان ډېر ښایسته شخصیت زموږ په یاد خپل هغه مینه واله مې چې یو څه شی ویلی چې ټکر په آواز لږ پېښې بله وکړمه چې خوشحاله شي یاره زه وایم چې یو دوه خبرې د زویا خان تر هغې نه پسته بس زمزمه کوي زویا زموږ مېلمانه ده زویا خان ته ستړې مه شې ستاسو ګپ شپ مزه راکړې ته ګورم زویا خان زه به تاسو نه یو تپوس کوم چې څنګه جینکو ته که مونږ وګورو که نه لکه زیاتر خاندانونه ورته اجازت نه ورکوي دغه سندرو طرف ته راشئ نو څنګه تاسو څنګه سټارټ واخیستلو بیا یم پښتانه لاهور بلکل ولې نه مشکلات خو ډېر زیات وو زما سینګینګ سره بچپن نه ډېر زیات شوق وو اور داسې زموږ سینیئر دي
گلنار بیگم شوا ماجبین شوا سنگه چوس ناز اقبال دا دین زو ډیر زیات متاثر وم نو بلدا چې ما ته داسې لګېده چې زه سنگنګ کولی شم که نه نو بس دیو جن ما ډیر زیات ضد کولو خیر ابو ته خو مې پته نه وه اور نه ورته ویل وه مېم نه منل خو بس هغه ډیر زیات مشکل سره ما ډیر ضد کولو نو بس مې را سره ډیر زیات سپورټ وکړو ډیر زیات هیلپ یې وکړو فرسٹ سانگ چې کله ما کوم یمی اسٹوڈیو نه اسٹارٹ کوم اور کور کی صرف امی ما سره ډیر زیات سپورټ یې ما ته کو بقایا فیملی کی کور کی چا ته پته نه وای اول نه غوړي جارو سره ویلې کنه هر من هر من ددا دا کور جنکه اول امدا وای ډیرستا میوزیک لراځي کنه خو ما مونږ ویلې کنه او نه خو لکه جنکه جارو سره وای جارو چې وای کنه دوستانو قربانو ملمنو یو لنډې دمې ته زو بیر تر ازو بالکل مونږ سره اوسئ او خیبر سحر ګورئ هر کله سړمشي په خیر راغلی خیبر سحر کې خسته خسته आवाजونه مورید هانی طرف تر اعظم ټایم موږ سره کم دي زم چې دا میسجز شامل کوزګ خسته لی دن کو میسجز کړي هغه شامل نشنه بیا خفکی هانی پیر منانا سلام تاسو ټول ته تاسو پروگرام ډیر مزدار دی او زه شیرین زمان د عمان نه وعلیکم السلام ډیر مننه شیرین زمان ډیر مننه السلام علیکم هانیا تا رضیا تا ملک صاحب تا ټول ملمنو تا او د خیبر ټول ټیم تا د خیبر کتون کو او مینوالو تا د مینې دک نه سلامونه ډیر مننه ډیر مننه زه هدایت الله انصافی یوم د لاهور نه او دا او دا خو د لاهور میلمه شو مونږ سره آلریډي مونږ سره یوه میلمنه ناسته ده زویا خان هو هانیا نور میسج شته نور میسجز خو دی دی خو هاي السلام علیکم خو خپل نوم مونږ ته نه هیڅ خبره نه ده مونږ ورته چې هاي او تاسو ته بیا هلو بم وایو اور وعلیکم السلام ډیره مننه چې چاچا هم میسجز کړی او چاچا کال نه دی میرا شنه غي ته پر بخنه کوي ځکه چې مونږ دلته کیو استاد ته پر خیسه خیسه خوروني راوړو همیشه د ایوټی خیبر ډیر کوشش وی چې سنوي پروگرام کی تاسو غوري او سنوي پروگرام نه خسته مزي تاسو واخلې موږ سری بریالي ولی سه وو ډیر مننه خسته आवाज او خسته سندر شامل شو ور سری ټپې چې نا غلا هم خوندو کو ډیر مننه دوباره به هم تاسو لک بلنه درکو هو د خیبر سحر کی ډیر مننه او برنګ سیف تاسو هم ډیر مننه تاسو خو قربانه الله خو دې ځواني نصیب کا موږ ټپې دې را باندې ویلې مننه آریان خان ستاسو هم ډیره مننه ستاسو خبرو د منطق نه لګې اها ستاسو خبرو د منطق نه لګې ډیر وزن بلا لري خو باور نه لري واه واه اوس ور لزم مې چې ستاسو خبرې خپل شعر مې ښه ستاسو خبرې ګل څومره خوان کوي او خیر کوي کنزلی څومره خوان کوي ډیر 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 مننه هانیا تاسو هم ډیر مننه خبر لاندې لاندې وکړه د لارې سر دې څو غوځي څو غراځي واه واه ډیر ډیر هانیا خیلی تشکر دوستای عزیز برنامه امروز ما بود از خیبر سحر دیگه امید که خوشتون اومده باشه و تشکر از مهمانای ما از بریالای جان که در برنامه اومدن و همچنان زویا جان که در برنامه ما اومدن و از طرف خود تا برنامه دیگر که در خدمت شما حاضر میشم خداحافظ ډیر مننه هانیا ستا او زویا خان هم مننه او کتون کو ستاسو د ټولو ټولو مننه او ډیر مینا مونږ سر ساتي هغه مونږ ته پته چری په میسجز په ټلیفون کال باندې او زموږه ملمانه به هم تاسو ان شاء الله بل پروگرام کې نیو ملمانه ګوري او سندري خسته خسته سندري به هم اوري زویا خان ته ریکوست دی چې زویا خان دلته کې ودرېږي او خسته سندره وایي خو زما طرف او زما چې څومره هم ایوټی خیبر دی دا ټول طرف خپل ډیر خیال ساتي او مونږ ته ډیر